السلام علیکم. زموږ چینل ته راغلاست. نن زه په یو بلې متفاوتې ویډیو باندې خبرې کوم چې ډیر اهم او ضروري ویډیو ده او حتمی باید هغه کسان چې غواړي خپل هویت یا خپل آی پی یا د خپل د کمپیوټر هغه هویت په امریکا، کاناډا یا په بل ملک هغه ملک چې دوی غواړي ورچوال بزنس وکړي هلته وښیي. هغه کسان چې زموږ چینل ته نوي راغلي دي، زما نوم احسان الله دانش دی. د څو کلو راهیسې په ای کامرس برخه کې کار کوم. زیات شاګردان او زموږ په کمیونټي کې ماته میسج کوي شخصي کې چې زموږ د اکاونټونو وریفیکیشن دپاره ډیر زیات ټایم اخلي، په هفتو حتی میاشتو وریفای کیږي نه. زموږ اکاونټونه ډاکومنټس ډیر غواړي، لکه امازون شو، پایپال، وایس، پاینیر، سټرایپ. دا اکاونټونه موږ د زیات ډاکومنټس غواړي او په اسانه نه وریفای کیږي. موږ څه وکړو؟ د دې حل لاره څه ده؟ د دې حل لاره ما ډیره او اسانه او ارزانه حل لاره مې ورته پیدا کړې ده او غواړم په دې باندې بحث وکړم او هغه تاسو ته پراکټیکل وښایم څنګه موږ پراکسي پرچیز کوو، موږ به څنګه د پراکسي لینک کوو، څنګه به د براوزر موږ استفاده کوو، موږ هویت به هغه هیواد کې چې موږ غواړو بزنس سټارټ کوو او د زموږ هویت په همغه ملک کې ښکاره کیږي، یعنې زموږ آی پی، زموږ اډرس، زموږ ټول مشخصات به د همغه ملک وي. نو که تاسو چیرې غواړئ خپل بزنس په امریکا کې وښایئ، په کاناډا کې وښایئ، په استرالیا کې وښایئ، په اسیایي ملکونو کې وښایئ، نو تاسو د همغه ملک ډېره ارزانه باندې آی پي اخلئ. هغه آی پي خپل براوزر کې لینک کوئ، انټیګریټ کوئ یې. نو دا مسله به نه وي چې ستاسو آی پي ډاون شوه یا ستاسو وی پی اس. زیات کسان وی پی اس او وی پی ان یوز کوي. وی پی ان یا دوه تاوانونه دا دي چې یو خو یې ډېر قیمته ده، حتی $10 د میاشتې، $15 $20 د میاشتې د هغوی فیس دی. او بله مسله یې دا ده چې کله انټرنیټ بند سي تاسو په لیپټاپ باندې، نو تاسو فکر نه وي چې وی پی ان آن کړی وي، تاسو هغه براوزر ته لاګین کیږئ نو ډایرکټ ستاسو آی پي واخلي. نو ستاسو د وی پی ان آی پي او ستاسو د لیپټاپ آی پي خو دا فرق کوي. نو دا معلومه خبره ده ستاسو اکاونټ ډي اکټیو کیږي یا وارننګ درکوي یا پینډینګ ته ځي. نو د دې حل لاره لپاره ما ډیره ښکلې او ارزانه لاره پیدا کړې ده. راځو سکرین ته تاسو ته عملاً کې ښایم. زه راځم په ګو لاګین براوزر باندې کلیک کوم. ما دوه دانې آی پیانې اخیستي. تاسو کولی شئ 10 آی پیانې فري واخلئ. دلته 10 اکاونټونه جوړ کړئ، هر ملک ته جدا جدا. ما یو اس ټکساس دپاره آی پي اخیستې ده. رن باندې کلیک کوم، ماته به نوی براوزر خلاص شي. دا د ماته نوی براوزر خلاص شو. دې کې تیار هغه کوم ضروري شیان چې آی پي ورته ضرورت کېږي دوی تیار دلته بوک مارک کړي وي. ټیک ټاک، امازون، فیسبوک، کریپټو، که تاسو کریپټو کوئ، څوک ډراپ شپینګ څوک کوي، فیسبوک، پایپال، دې کې پاینیر، پایپال ټول دلته شته دی. نو زه راځم په دغه باندې کلیک کوم، ګورم چې زما آی پي کوم هیواد ښیي. حتی زه ټایم هم چک کوم چې که هغه آی پي همغه ملک ښیي نو آیا ټایم هم د هغې ملک ښیي او که نه. راځم ګوګل ته سرچ کې لیکم، غواړم چې واتس مای آی پي، زما آی پي چیرې ده. زه دلته کلیک کوم، یعنې زما د آی پي هویت چیرې ده. دلته راغی، زما آی پي چې دی یو اس کې ده او دغه شیکاګو سیټي کې ده. نو دا زما آی پي ده. زه اوس راځم ګورم چې واتس ټایم ټو ډای، صحیح ده. وګورئ د شیکاګو ټایم به ماته راکوي. دلته اوس تقریبا 12 بجې دي. نو ماته به د شیکاګو سټیټ ټایم ماته راکوي، یعنې 6:13 AM. نو تاسو آی پي مکمله چینج شوه. تاسو کولی شئ چې دې باندې لاګین شئ. زه اوس راځم چې ګو لاګین څنګه ډاونلوډ کوو. اوس راځم براوزر ته. ښه، زه براوزر کې لیکم ګو لاګین ډاونلوډ. دا باندې چې کلیک کوم، ماته د اول ټاپ کې چې کوم لینک ښکاري دې باندې به تاسو کلیک کوئ. دلته تاسو سیسټم چې هر سیسټم تاسو سره وي، که وینډوز وي، که لینکس وي یا مک بوک وي، چې هر یو وي. ما سره وینډوز ده. زه ډاونلوډ باندې کلیک کوم، دا به ډاونلوډ شي ما سره دلته. نو دا ما سره ډاونلوډ شو. باندې کلیک کې سمپل انسټالیشن دی.
او ډیر ساده انسټالیشن دی. تاسو خپل هم کولای شئ. دا به تاسو انسټال کړئ. دغه آی پی پرچیز کوم. آی پی په څنګه پرچیز کو تاسو ته پریکټیکل زه خایم دلته. پروکسی آی پی دغه د بای پروکسی پروکسی سیلر ډاٹ کام ته براسئ. لینک په ډسکرپشن کې شته دی. تاسو سره به ډیر ډیسکاونټ هم وکړي. ډایرکټلی په لینک باندې کلیک وکړئ ډایرکټ به تاسو پروکسی سیلر ویب سټ کولاو شي. د باندې کلیک وکړئ. نو دلته لږی خبرې شته ده. تاسو غواړئ که چیرې ډیر آی پیانې غواړئ پرچیز کړئ، یو دوه درې څلور پنځه را به شئ پروکسي آی پی ورژن 4 ته راسئ. تاسو به دلته خپل د خوښې هیواد کوم ملک کې تاسو غواړئ چې بزنس رن کړئ. نو زه ورته راځم دلته نارت امریکا یو اس. نارت امریکا باندې مې کلیک کو. نو دلته تاسو د آی پی تعداد هم لیکلی شئ چې تاسو څومره آی پی ضرورت لرئ. دلته تیار آلریډي آی پیانې شته دی، بیا دې ځینې پرچیز کوئ. ښه نو زه یو آی پی ګوره که تاسو مختلف مارکیټونو کې مارکیټ پلیسونو کې بزنس کوئ نو تاسو 15 آی پیانې واخلئ د یوې میاشتې لپاره $10 15 آی پیانو دغه دی قیمت ده. که تاسو یو آی پی اخلئ نو د دې قیمت دی 2.14. نو بای باندې کلیک کوم. ما آی پیانې اخیستې دي، زه صرف ستاسو خاطره دا یو آی پی اخلم. بای باندې کلیک کوم. نو دلته به تاسو پرپز اف یوز دلته ولیکئ ورته فور امازون. آی پی یو دانه تعداد د آی پی دلته ور تاسو دغه ورکولای شئ. پیریډ څومره وخت لپاره استعمالولی شئ، یو ویک 2 ویک 1 منث چې څومره لپاره استعمالوئ. زه ورته ورکوم یو میاشت. صحیح ده. نو دلته راسئ خپل ایمیل ورکئ او هغې نه بعد خپل د پیمنټ تاسو کوم پیمنټ میتود پای پال یوز کوئ، ماسټر ویزا چې هر یو یوز کوئ هغه ورکئ. سبمیټ آرډر باندې کلیک کړئ. نو چې تاسو سبمیټ آرډر باندې کلیک وکړ نو تاسو به دا بله صفحه کولاو شي. دلته به تاسو خپل ایمیلز ورکئ. خپل کوم ایمیل چې لرئ دلته به تاسو د کوم کارت چې یوز کوئ کارت بیلینګ اډرس هم چې کوم ځای وي همغه ورکړئ. زما یو اس ده او کوم ځای کې چې تاسو د کارت زیپ کوډ وي تاسو زیپ کوډ به هغه ورکوئ. لکه زما ال ال سی چې په هر سټیټ کې جوړه ده او د ال ال سی په بیس مې ما کارت جوړ کړی دی، د هغې سټیټ زیپ کوډ به دلته یوز کوئ. اکثره دلته د افغانستان یوز کوي، هغه نه. دلته ټوټل پرایس ده دومره ټکس ده. نو په کنټینیو باندې به کلیک وکوئ او دلته زه خپل د کارت ډیټیل ورکوم ټول. نو دا صفحه ما ته راخلاصه شوه. تhank you for the payments. زه په لاګین باندې کلیک کوم. زه دلته خپل ایمیل او پاسورډ که تاسو سره تیار دغه الریډي دغه جیمیل کې لاګین یاستئ ګوګل کې نو د باندې کلیک وکړئ تاسو به ډایرکټلی لاګین شئ. ګورئ زه لاګین شوم پرسنل ډاشبورډ. نو دلته به راسئ آرډر. دلته هغه باندې به کلیک کړئ، خپل ایمیل باندې به کلیک کړئ آرډرز. دلته به ما چې آرډر کړي دي یعنی ما چې پرچیز کړي دي دغلته زما ټولې آی پیانې پرتې دي. دلته هم شته او تاسو ته په ایمیل کې هم لیږي. ښه دا ستاسو لاګین دی. زه ښیم چې لاګین به کوم ځای کې موږ ګولاګین کې اچوو. پاسورډ هم دا دی، آی پی مو دا ده او بل پورټ ایچ ټي ټي پي دغه مو دا ده. نو اوس راځم زه دغه ته ګولاګین ته دا زه یو یو پکې دې ځینې کاپي کوم او هلته یې پیسټ کوم. زه راځم اوس ګولاګین ته چې موږ څنګه آی پی په ګولاګین کې اچوو. راځم ایډ پروفایل ته. ایډ پروفایل ته چې راغلم دلته به تاسو پروفایل څه نوم ورکړئ. زه ورته وایم یو اس نیو آی پی. صحیح ده. دا ما ورکړه. دلته به راسئ اورویو د پروکسي ته. پروکسي ته به راسئ. دلته تاسو ویتاوټ پروکسي ما یور پروکسي یعنی ستاسو پروکسي. دلته به زه پروکسیانې لاګین پاسورډ هغه ځینې کاپي کوم او دلته یې اچوم. نو دې کې یو کې ګوتې مې وهئ ډایرکټ به لاړ شئ دغه ته ایمیل ته یا دې کې هم تاسو پروکسي اخیستلی شئ. دغه کوېشن مارک باندې به کلیک کړئ تاسو ټوله ډیټا دلته پرته ده. ګوره پورټ هم دلته پروت دی، لاګین هم دلته پروت ده، پاسورډ هم دلته پروت دي. ځینې کاپي کوئ او هلته یې اچوئ. خو زه د ایمیل څخه راغلمه هغه اسانه ده راته. دې ځینې زه اول څه کوم آی پي کاپي کوم. کاپي آی پي. راځم ګولاګین ته. آی پي مې دلته پیسټ کړه. دلته ما نه دغه غواړي پورټ. پورټ به دې ځینې راواخلمه. دلته زما پروت دی دا دی. دا کاپي
راشي ګولاګین ته او دلته یې دا هم پیسټ کړئ. اوس راځم لاګین راخلم چې لاګین چیرې دی، دا دی لاګین زما. کاپی او پیسټ. اوس پاسورډ راخلم، کاپی دلته پیسټ. دا اوس راځم زه چیک پراکسی باندې کلیک کوم، ګورم چې زمونږ پراکسی کار کوي او کنه کوي. دا دی زمونږ پراکسی کار شروع سپیډي لاس انجلس دی، پراکسی یونایټډ سټیټ دی. زمونږه پروفایل کریټ شو، کریټ پروفایل باندې به کلیک کوي. دا دی زمونږ پروفایل څنګه شو، کریټ شو. زمونږ ټوله ډیټا دلته پراته ده. تاسو چې کله ګوره یو اس نیو آی پی ما چې کوم نوم ورکړی، اوس راځم رن باندې کلیک کوم، موږ ته به نوی براوزر راکولاوي. دا د زمونږ نوی براوزر څنګه شو، کولاو شو. دا زمونږ د نوی آی پی دغه دی. دلته لیکم ورډز مای آی پی. نو اوس زه چې کوم چې زما آی پی چیرې دی، آل اکسپشن اوکې. ښه زما آی پی کالیفورنیا کې دی، یونایټډ سټیټ. که تاسو ته په ګولاګین کې څه مسله پیدا کیږي، نو دې ځینه ډایرکټلی تاسو دوی سره چټ هم کولای شئ، میسج هم کولای شئ، څه مسله یې سکرین شاټ دوی هر وخت دغه وي آنلاین وي، میسج ورته وکړئ که څه مسله تاسو ته په دغه کې ګولاګین کې پیدا کیږي. او که چیرې څه مسله په دغه کې وي پراکسی سیلر کې وي، نو تاسو دې ځینه ډایرکټ دې سره میسنجر کې هم چټ کولای شئ. دوی میسنجر کې هم اویلیبل وي. میسنجر باندې به کلیک کړئ، د خپل فیسبوک میسنجر نو سره سکرین شاټونه شیر کړئ، تاسو مشکل د فتن حلایي. نو دغه د په اخر کې زه د دې ټولو لینکونه په ډسکرپشن کې اچوم، تاسو ډایرکټ دې ډاونلوډ کړئ، تاسو سره ډېر ښه ډسکاونټ هم وکړي. کور ماباد خیر اوسئ، په کاروبار کې مو برکت.